سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. دانن چکم آیات تلاوت شوه ده ددی زینا بیان داغ عذاب چپاغی کی بنی اسرائیل ددیو شکلو نمسا شویو داغ پا دی آیاتونو کی داغ عذاب ذکر دے بنی اسرائیل داد دریاب پا غاڑا بانی اسیدل نو دیو بدا اللہ نا فرمانی کولا بہارا خبر ہے کہ بھئی چون چرا بیزایا تپوسو نا کول نو اللہ رب العزت پا دیو باندے دا دغا سمندر پا غاڑا باندے دا خالی دا ورز اخکار دا حرام کڑے ہو چی تاسو با دا خالی پا ورز بان اخکار نا کوئی وس عجیب دا و دا اللہ دا قانونو چی کل با دا خالی ورشوا نو میان اغبا زیاد شو او دارنگی غاڑو لبرات لل او چی کل با عام ورزوا میان بنو دا زکر پا دیو بانی دا امتحانو دیو دا خکار نمان شویو نو زکر میان اغبا غاڑو لرات لل نو بیا پا دیسی حال کی اغی تزلط انگوال دا گرانو نو دی بنی اسرائیلو بحیلی بانی اغلطولی او دست بکین استل پلپا کی با میان راغلل او بای روش تراویشتل ویدا خو پخپل زمونگ لاسل راغلے دے دارنگی دی دریابنا لختی بای راویستل لری او اغیط بای وارو وارو دندان اغا بای جوڑ کلل میان براغلل پا دغا لختو کی دا دندان پا دی کی برا گیر شو چکل با دا خالی و رس ختم شو آدیو با دا اتوار پا رس بانی دغا میان راونی ول اویل بای جدا خو سمونگ دا خالی پا ورز ندینی ولی نو پلین دا خو بای ورط دا خالی دا ورزی نجوڑ کرده ہو نو دانا فرمانی چکل شورو کلا نو پا دی بنی اسرائیلو که دری ڈلی شوی یو ڈل خو پا دا گناہ کی اختو دوی ما ڈل اغو بدا بنی اسرائیل منا کول چی مکوی دا اللہ نا فرمانی دا اللہ عذاب براشی او درے ما ڈلا اغو خاموش پاتی شو از برگانو اغو ویلے بس چوک سا کئی بسو کئی دیر اس مونگ دا چا سر سکار دے مونگ آڑو حق نوائیو آڑو دیو تا دا وائیو نا چی تاسو من شئی او پا خبلا بس مونگ زان کانٹرول کلے دے نو دا اللہ رب العزت عذاب چراغیں نو دا کم خلق چی پا دغا گناہ کی مبتلا دا ہم تباشو او کمو چی خاموشی اختیار کردی و دا ہم ورسرا تباشو او چاچی دا منکول خو نمنکی دل اغا اللہ رب العزت بچ کرد دا غی ذکر پا دی آیاتو نو کی دے وَسْأَلْهُمْ تَپُوس وَكَدَ دِيُنَا عَنِ الْقَرِيَةِ الَّتِينَ پبارد آغا کلی کی پبارد کلی آغا کی کانت حاضرت البحری چی او آغا نزدی دریاب تا یعنی چی او پغالد دریاب باندی
دلته پیغمبر ته الله پاک فرمای وسالهم تتی تپوس وکا دا زکا چې دیو دا خبره پټولا دا عذاب چې بدیر اغله نو دی بنی اسرائیل ته په تورات کې دا ذکر او غالبا خود دیو بدا پټولو دا به نخ کار کوله نو زکا الله پاک نبی علی السلام ته وایو عزت تتی تپوس وکا دغه کلی په بار کې وسالهم تپوس وکا دیونا عن القريه التي د کلی هغه په باره د کلی هغه کې کانت حاضرة البحر چې او دغه کلی حاضرة البحر په غاړه د دریاب نزدې دریاب ته اذ یعدون فی السبت کلا چې دیو تجاوز کولو په ورځ د خالی اذ تأتيهم حيتانهم باغ وقت چرا بغلل ديوتا حيتانهم بيان ديو يوم سبتهم شرعا بورز دخالي ديو شرعا خكارا ويوم لا يسبتون او باغ ورز چه خالي بنوا لا تأتيهم نبرات للديوتا بيشوي اذ يعدون في السبت باغ وقت تجاوز کرے او دیو تجاوز بے کولو پورز دا خالی کی کل وچی رات لل دیو تا میان پورز دا خالی کی شرعن خکارا او چی ورز دا خالی با نوا لا تأتیهم کذالک بیا بتا گا شانتی نا رات لل نبلوهم منگا امتحان کڑے او پدیو باندی بما کانو یفسقون پس سبب داغا چی دیو نا فرمانی کولا اللہ وائی ویدا زما امتحانو دا خالی پا ورز بانی دیر میان را وستل پا نور ورزو کی داسی نکی دل دیو دا خالی پا ورز دا خکار نمان کول دا زما یو امتحانو پا سبب دا نا فرمانی دی دیو کل چی سڑے نا فرمانی کئی نو سخ احکامات دا بدا اللہ طرف نو سخت فیصلی رازی وَإِذْ قَالَتْ أُمَّتٌ قَلَا چِوِيَلَا أُمَّتٌ يَوِي دَلِي مِنْهُمْ دَدِيُونَا دا غا ساکتین خاموش خلق دا غو بیان دے وَإِذْ قَالَتْ بَاغَ وَقَلَا چِوِيَلَا أُمَّتٌ يَوْ دَلِي مِنْهُمْ دَدِيُونَا لِمَ تَعِذُونَ قَوْمًا إِلَّا چِوَلِينَ سِحَتْ كَوَيْ قوما الله ولنصحت كوي داس قوم تا الله مهلكهم جهلا الله هلاك ان کے داغی دے او معذبهم عذابا شديدا يا با عذاب ور کے اغو تا عذابا شديدا عذاب سخو قالوا نبيلا دغبلی ڈلی معذرتن الى ربکم چی منگا عذر پیش کو الى ربکم رب پلتا دکمہ ڈلی چی دیو منکہ ان کیوں تبلیغ والو نو دیو ورطوی الى معذرتن الى ربکم منگا خبل رب تا عذر پیش کو چی اللہ زمان داوسو چی دیو منکہ ول ولعلهم یتقون او امید دے جی دیو زان بچ کی فلما نسو ما ذکرو بہی نو بس ہر کلا چی ہیر کل دیو ما ذکرو بہی آغا چی نصیحت ورکڑک نصیحت کے دلے شو دیو تبہی پاغی باندی انجین اللذین ینہون عن السو نخلاص کڑل منگا آغا کسان ینہون عن السوئی چی دیو منکول دیو لرا عن السوئی دبدینا واخذنا الذین اونی والمنگا آغا کسان ظلمو چی ظلم کڑیو بعذاب بئیس بعذاب سخ بما کانو یفسقون فسبب داغا چی دیو نافرمانی کولا انجین الذین ینہون عن السوء آکسان چاہو منکول دیو دا بدینا واغام بچ کڑا او کمو کسانو چی ظلم کڑے ہو دا اللہ حکم مات کڑے ہو
واغام پسق عذاب باني ونول فلما عتو پسار کلا چت جاوز وکو دیو عمانوه عنه داغنا چ منکڑ شویو دیو داغینا فلما عتو ینی هر کلا چنا فرمانی وکڑ دیو عمانوه داغسنا نهو عنه چ دیو منکڑ شویو داغینا قلنا لهم نویل منگا لهم دیو تکونو قردتن خاسئین چه شیطاسو قردتن خاسئین شادوگان بدو کونو قردتن خاسئین بیا داد آغا مسئ عذاب دے اللہ وائی وی ماور لشک لون بدل کرل او ما تی شادوگان جوڑ کرل